السلام علیکم ګلونو لیدونکو قدرمنو اوریدونکو اله باندې خو سې روغ جوړ سې د نړۍ په هر ګوټ کې سې خوشاله آرام او سې کې په افغانستان کې سې هر چیر چې بیا هم ساسې روغتیا زمونږه هیله او دعا ده او په دې هیله یو چې بوخت او سې مصرف او سې او ځان وزګار پرې نه کړي ځکه چې بیکاری وزګارتیا حتما بلابل نور روحي او رواني ستونزې مونږه تاسو ټول تر منځ کولای شي نو د روښانه خبرونه پیل شول تر یو تاسو په چوپړ کې او هیله مند یو چې د خبرونې تروستۍ شیبو پورې زموږ سره اوسئ او د خبرونې ملتیا وکړئ په خبرونه کې بیا هم د تل په څیر حسینه هم درد یم حفظه جان راسره ده فرشته راسره ده او تاسو ته به یوه ښکلې خبرونه وړاندې کړو خو هیله مند یو چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي نن یو جالبه کیسه ده چې زه به تاسو ته وکړم د فرشتې او د کلچو په هکله تاسو به هم وایئ چې څنګه فرشتې په دې ټولو منځ کې د کلچې ځان ته نږدې ایښي دي نن د ډوډۍ کله چې مونږ د ماخوسن یا د شپې ډوډۍ نوشو جان کوله فرشته غوسه شوله په قهر شوله وایي زه هره ورځ وریجې نه خورم مرور اسوله بل شی هم ورته پیدا نه سوله اوس بیچاره مجبوره ده چې چای د کلچو کیک سره وخوري فرشته څنګه یې مزه کوي کلچې شکر ته سینه جوړې لوریجې نه ډېر ښه دي لوریجو نه ډېر ښه دي بیا دا کیک مزهدار هم نه بیخي خلک مطبخ کړی کنه لاسونه دي کار نه کوم نه مې کوم کار دغه وریجې ما ډېرې خوښېږم نه کله کله یې خورم خو هر کله نه نو او نن شپه خورو هره ورځ هره ورځ ته کار چې بیخي زړه دې سړی وهي دغه لپاره زه همېش چې کله سب تي کنه برتري دي ته ورکوم زه دفتر کې ډوډۍ نه خورم زه برنامه کې روشای پیدا کېږي مونږ خورو نو د دې لپاره چې لکه نو ویل ته مره ورسوې نو مره ورسوې خو نه مخ مې نه خورم ځان سره مره ورې مونږ ځان سره مونږ چې د لاسن نه تللی دم کو کورم نو چې یا زه یا رو حفظه یو بل څه ورته پخې کو هیڅ نه چپس خورته کولای سو زر زر ځکه وخت کم و هیڅ نه یو اگې خو مونږ ته پخولای سو لای ولی کور نه و دفترونو دلته بل څه نسل وس خیر د خو زه دا غنیمت ده دا ډیر لوی غنیمت ده مال لپاره او لیدونکو سلام تاسو ته پدې لسی ټول وروغ جوړ خوشاله سو کالای ته سات عافیت او د خوشاله جامع په خپل تانو لري د جمعې مبارک شپه د رخصنه خبرونه دی سات لپاره تاسو لپاره موږ وړاندې کوو او په خبرونه کې راځي ډیر خمل مانې دي موږ هم تاسو لپاره معلومات راوړي بیلابل د بیلابل سمو پاک لمانې به تاسو نه تاسو سره معلومات شریکوم دا سمو ملمانه هم د ډیر خ مسلک نه راغلي دي چې سم ډیر چې خو خې د خپل مسلک په اړه هم را سره خبرې اترې وکړو هم دا سي نور هم بخبرونه کې د نجونو بندر د تابانس خوندواري او ډېرې ښه جالبې خاطرې جالبې خبرې پکې راځي روافزا جان هم راسره ده بخبرونه کې روافزا خدای وکړي چې مریضه نه وي کال دولسمې هستې هغه مریضه ده اصل خدا شکر خدا خوب هستم سلامت باشی سلام بر فرشته جان حسینه جان قند خصوصا به تمام علاقه منده برنامه رخصانه ما رو بیننده هستند خدا کنه همگیتان جور صدمند سرحال باشین دیگه خوشبختانه شکر خدا خوب هستم یعنی نظر به هفته قبل که برنامه می اومدم ناجور می بودم اما شکر خدا فعلا صحت مند هستم تو خود قار نکردی به خاطر نان والا ما شکم نتوست این پریز هست از برنج من بیایم خوری بیایم خوری خدا پریز مگم یکانه واقعیت من برنج زیاد خوش دارم از امون خاطر خود دکتر پریز کردم آه دکتر پریز کردم میگه زیاد می خوری دیدون که دیره کسان به وی حفظه چون دیر کسان دا عادت لری دست نه یا واره یا زوانان یا غتان طول حتما زینی وقت دسترخان پر سر ببینید دسترخان به وار وی اگه با نه قار میکنه آخ قار کردن پا یو دیر اندک خبر بیانو که پا کورانه غلی باندی گران ووسی کنه خب پس دا بیوتا ورتا پاخه که اونه کنه مجبور دا بیتر سوا پر وگی ویداشی یا ورز یا شپند سی تیره کرد نو نن فرشتی سرم دا کاروسه خوزمونگ ډیره دوستان دغه سې دي کنه ځینې کسان ډیر د عادت لري یو نیم کله دي کنه غسې په بازه کورونو کې مثلا ماشوم ناسي خوټول ډوډۍ خوري دا اتفاقات مونږ وړه کې دوم کلوې دل بډې راغوس خو والي شکر ده خلک ډیر زیات خیر دي مثلا ماشوم دې څخه به سر باندې یو بچا پکړیا وي ځای چا پکړ هغه خوراکای مې دوه ورځې خو خبره ورته کې درو په زړه باندې لړ مې کوم کوټې ته نه وته یا دا چې مثلا خوراکي به خبر وکړه کنه لارې خوانه ودم راوټه کول سوتې بيخي باندې ډوډۍ ډوډۍ به تېره خلاصه یا چې مثلا وروسته کې چې غوښتل د پروډوسر خبره د مرور برخه تالاله که نه ډوډۍ به هم ټوله تېنه خلاصه وه اوس هغسې نه دي ولې شکر اوس کورنۍ پوه شوي دي تر څومره حده چې کولی شي خپل ماشوم صحیح ساتي او رټي نه دا ډېره ښه ده او یو خبر داسې نه کوم کنه شاید لیدونکو ته یا تاسو ته به مجیبه ښکاره شي خو زه دا وایم کوم استعداد چې په هغو ماشومانو کې هغه وخت په اوسنیو کې نهشته
هغه سره لدې چې غومره یعنی خلک نه پویدل څنګه خپل ماشوم صحیح شکل باندې وروزي، یا دا چې د خلکو خواړه دومره صحیح نه و هغه وخت، مګر ماشومانو ته به دې کتل د یو ماشوم پوهه او درک و دومره ډېر و دومره سر به د یو چا د خبرې نه هدف اخیسته. یا حتی همدا اوس په کلیو کې موږ او تاسو ګورو چې ورسې نسبت یو ښاري ماشوم نه، ما دا څو ځلې تجربه کړي، شاید تاسو ته یو رقم ښکاره شي، خو زه چې کله بل څوک چې د بل ځای نه وویني که نه هغوی ته واضح ښکاري. یو خبره ده مثلا لږ پیچلې ده، ته د مثلا یا د کابل یا نورو لویو ولایتونو ماشومانو ته وکړه، والله که یې سر پې خلاصي عین قصه ورسه د یو کلي ماشوم ته وکړه، دومره زر پېږي نو اوس به هم درسره پېکوي. دا عادتونه زما ډېر زیات خوښېږي. او دا شاید دلیل هم تر ډېره پورې دا وي چې مثلا په ښاري ژوند کې اوس دغه اسانتیاوې یا مثلا نوي امکانات رامنځته شوي دي. سره ډېریو مثلا په کابل کې اوس ماشومان لپاره نور بوختیاوې ډېرې سوي دي، مثلا تلویزیون نه تلویزیونه ګټه اخیستنه یا لیدنه یا ډېرې کار ماشومان ته دغه د ماشومانو کارتوني ورته کورن مثلا تلویزیون کې نیسي او یا هم نور تلیفون سره یا د درسي وسایل سره مصروفي. خو په کلیو کې بیا هغه مشرانو سره ماشومان وي په یوه کوټه کې، د هغوی کیسې اوري، پلار مور خور ورور په هر څه باندې کیسه کوي. مثلا په کلي کې چې هر خبر شوی دی د پولو پټیو جنګ سوی یا روغه سوی ده یا جرګه یو چیرې نیول سوی ده، ټولې خبرې کېږي، هغه ماشوم یې هم اوري. یعنی ماشوم په هغه وړکتوب کې د مشرانو ذهنیت اخلي، یو اصلي په ماشومتوب کې هغوی ته ډېر مسؤلیت ورکوي. یعنی هغه تر اوسه پورې په دومره حد کې نه وي، کله چې مثلا په ولایاتو کې په کلیو کې پلار نه وي، هغه زوی که غټي که وړکی نور هغه مجبور ده چې د خپل پلار هغه کوم کار چې کوي څومره بوج چې په پلار دغه به دی وکوي په خپلو وږو باندې. نو دا خو طبعا چې د ماشوم کله غټېږي هغه سخت سخت لویږي. نو هماسې بیا فرشته جان، زه یو دوه اونۍ مخکې تللی وم ننګرهار ولایت ته، شاید ځینې دوستان موافقه اوسي ځینې مخالفه اوسي، خو شخصا زه مخالفه یم، ځکه من حیث د یوې مور زه نه پوهیږم، زه په دې خبره کې ډېری کله د نورو مېرمنو سره په ټکر کې کېږم. زه تللی وم هلته، یعنی شپږ کلنې یا اووه کلنې نجونې به ما ولیدلې، ته باور وکړه چې دغه زموږ اجرت چې ده همدومره کوټ هم داسې ظرفونه ورته ایښي ول، او دا مسکینه شپږ اووه کلنه یا اته کلنه ناسته وه ظرفونه یې مینځل. سمه ده چې مونږ وایو ماشوم باید ورو ورو عادت سي، ولې یوې اته کلنې نجلکۍ ته د هغه ماشومه ده، ته واخله کوټ کوټ ظرفونه ورته واچوه یا کوټه پرې جارو کړه یا نور کار پرې وکړه. دا ولې داسې کوي؟ دا د دې لپاره چې د ماشوم لورانې چې د څوارلس پنځلس کلونې سول بیا یې ودوي، وایي تر هغه وخته کار زده کړي، حالان که اول خو د ودولو سن خراب دی، هغه وخت هغه یعنی هم روحن هم جسمن آماده دی ته نه ده چې باید واده وکړي. هغه خو یو قانون خو مات کړی دی. دویم قانون دی چې د ماشوم ته ماشومتوب نه پرېږدم. ډېری کله یعنی ځینې وخت زه هره هېڅکله نه پرېږدم چې هغه کار وکړي. ځینې وخت په خپله خوښه چې ځینې کار کوي، مثلا یو ګیلاس راوړي یا یو څه شی وړي، مشکل نه لرم، ولې هېڅکله هم نه ورته وایم چې دغه پیاله ته ویسه اشپزخانې ته هلته کېږده، ځکه هغې باندې مسؤلیت راځي. حالانکه هغه ماشومان ډېر واړه دي، هغه مسؤلیت هېڅ تر اوسه نه پېژني. او ډېریو کلیو کې دا خبرې شته دي، متاسفانه میندې دې لږ په ځان سختي راولي. بالکل و صحیح خبره ده. اولیدونکو اوس هم د یوې لنډې شان دمې وخت وروسته، له دمې نه داسې راوګرځي له خیره سره زموږ خپرونې ته معلوماتي برخه ده. زه وسینه جان به په ګډه سره تاسو ته د افغانستان د بېلابېلو سیمو په هکله باندې داسې کومې دي په وروسته د وقفې نه وګورئ، معلومات به درکړو. تاسو هم له خیره سره د زړه په غوږونو واورئ. اوس هم یو لنډه شان دمه. بیا هم خراغلاس تاسو ټولو ته هیله منم چې هر برخه د رکسانا چې تاسو ته وړاندې کیږي د خوښۍ وړ مو وګرځي او درته په زړه پورې تمامه شي. تل مو ویل دي کولی شئ د رکسانا په خپرونه کې د بېلابېلو لارو څخه تاسو هم ګډون وکړئ او خپل نظرونه او اندونه له موږ سره شریک کړئ. د لمر ټلویزیون یوټیوب چینل ستاسو په خدمت کې ده چې همیشه زموږ ویډیوګانې پکې وګورئ، او د دې تر څنګ د لمر ټلویزیون فیسبوک پاڼه او انسټاګرام پاڼه، او د دې تر څنګ زموږ د واټساپ شمیره ستاسو د ټلویزیونونو په سکرین باندې را څرګندېږي. کولی شئ چې په دغه شمیره باندې موږ ته مسیج پرېږدئ، هغه خویندې چې غواړي چې د رکسانا په خپرونه کې ګډون وکړي، او د دې تر څنګ کولی سیتی زمونږ د خبرونه بیلابیل برخه د فیسبوک او انستګرام لارج خو وګورئ او خپل نظرونه هلته له موږ سره شریک کړئ. دغه برخه کې تل موږ هڅه کړی چې ټول افغانستان ته صدر او پیژنو، بیلابیل برخه، بیلابیل سیمه، ولسوالۍ او هغه پټ رازونه چې په بیلابیل سیمه کې نغښتي دي، هغه زو فرشته را برسېره کو تاسو ته ښکاره کړو. هغه کسان چې په دغه
ولایتونو ولسوالیو کې میشته کې چیرې نه وی لیدلې نو لار دې سي د خپل هیواد په باره کې د خپل کلی ولسوالۍ باره کې ښه ځان پوه کړي. رښتیا ډېر داسې کسان شته زما په شمول د همغه ولایت بیبي تر اوسه لاره نه ده لیدلې، د همغه ولسوالۍ بیبي تر اوسه خبر نه دی چې د کومې خوانه لاره ورغلې ده. څه لپاره څه بعضې خو لا بي خبر نه درته د کوم کلي وایي زه خبر نه یم. کلی نه ده ورمعلوم، داس ولې یو خو پلارونه او میندې په دې کې ملامت دي نه بیایي، بیا خپله مثلا کله چې ځوانان سلو یا غر شولو کولی سو لاړ سو حتی تفریح ته لاړ سو خپلو خپلوانو کله ځان پوه کړو. یعنی همداسې دوه ورځې د ژوند سبا به نه وي، بیا به دغه دنیا کې به م خپل ولایت خو پرېږده چې نه وي به م لیدلی. که څنګه بلکل زه ډېره طرف لرم چې خلک لاړ شي هرې خوا ته وګرځي. دا ډېره ښه ده، تاسو خپل خپلوان هم کولی شئ چې وپېژنئ. هغه کسان چې په ولایتو کې موږ او تاسو تمن په خپلو کلیو کې خپل کلیوال لرو تربرونه هم دي، ورسی غو سره ناسته پاسته وکې څومره د سړي قدر کوي عزت کوي هغه څومره خوند لري. خو تاسو په ځینې کسان دي داسې نه پوهنه تر اوسه پورې خپل ولایت ته نه دي تللي، خپل کلي ته نه دي تللي. خو خیر له دې نه به تېر سو، اسې نه غواړم لیدونکو ته د لوګر ولایت محمد اغې ولسوالۍ ده زه تاسو ته معلومات درکړم. له خیر سره نو لوګریان او څوک چې د محمد اغې ولسوالۍ دي د دوی معلومات خو ستاسو ورسره ډېر خو لږ به نورم ډېر سي ورته. د محمد اغې ولسوالۍ 15 کیلومتره مربع مساحت لري چې د اوږدوالي او د مساحت له نظره د کاپیسا ولایت په برابر دی، یعنی ډېره لویه ولسوالۍ ده. او له 143 کلیو نه جوړه سوې ده. د دې 20.1% ساحې چې دي غرنۍ او یا هم نیمه غرنۍ دي چې وړې تپې پکې دي او غرونه پکې دي، او همداسې 10.6% ساحې هم هموارې دي یا لږ څه لوړې ژورې دي چې په داسې شکل سره دي. او همداسې غواړم ووایم چې د احصایې له مخې د دې ولسوالۍ نفوس 85909 نفره ټاکل سوی ده یا بیان سوی ده، خو دا خو طبعاً کم و زیات ولري او د تغییر په حالت کې ده. او بل غواړم دا ووایم چې 50% هلته نارینه او 49% ښځینه دي د دې ولسوالۍ اوسیدونکي. دوه قومونه دلته ژوند کوي، پښتانه او دري ژبي خلک چې پښتانه پکې 48% دي، او همداسې تاجک قوم هم پکې 16% ده چې دوی په ګډه سره په بېلابېلو سیمو کې یوځای ژوند کوي. یو سلو نون ناس انکشافي شوراوې پکې موجودې دي چې دا طبعاً ډېرې زیاتې ښې دي، ځکه همدغه انکشافي شوراوې دي چې د ولسوالۍ د پرمختګ لپاره کار کوي. د هغوی د ستونزې تر چارواکو پورې رسي، نو د دې لپاره بیا دا ډېرې زیات ښه دي. او د دې ولایت د خلکو یا غنامندي یا فقر دواړه په همدا زراعت او مالدارۍ پورې تړلی ده، چې زراعت دلته ډېر زیات خلک کوي او اکثره سیمې چې دي دا کرنیزې دي، ډېر ښه حاصل ورکوي، ډېرې حاصلخیزې ځمکې دي. اوبه هم دلته ډېرې ښې دي، باید یادونه وکړم چې اوبه ډېرې لري دا ولسوالۍ، او خوندورې مڼې لري، انګور لري، او همداسې د دې ځای یو څه چې اسینې ډېر زیات مشهوره دي هغه زردالو دي. د دې ولسوالۍ چې زردالو ډېر زیات خواږه او ډېر زیات خوندور دي، ډېر زیات مشهور دي. او همداسې خو یو څه نه چې د دې ځای دهقانان سره ټکي هغه د سړو خونو نشتون ده، وایي چې د موزره حشراتو عمل او یا همداسې مثلا سړې خونې نه وي، بیا د ګرمۍ له امله د دوی اکثر کله حاصلات خرابیږي، او دا دوی ته ډېره لویه ضایع ده. همداسې خو سره له دې بیا هم دوی ډېر ښه پرمختللي ماشینونه لري د کرنې لپاره، یا دا چې د خپلو حاصلاتو دریبلو لپاره، تخم شیندلو لپاره دوی له ماشینونو نه استفاده کوي. او دا په لوګر کې پرمختللي ولسوالۍ ده، خلک په تحصیل باندې هم ځوانان بوخت دي، مکتبونه پکې ډېر زیات دي، ښوونکي پکې ډېر زیات دي. او همداسې نو له دې نه معلومېږي طبعاً چې د زده کوونکو تعداد هم دلته ډېر ده. زه هم خدای دې نور هم ډېر کړي. او تر ټولو مهمه خبر چې حتی په پخواني نظام کې هم اوس هم دا ولسوالۍ د سولې په نامه باندې مشهوره ده، ځکه د سولې په نامه باندې مشهوره ده چې دلته د دوه قومونه چې ژوند کوي، پښتانه او دري ژبې، ټول په ډېر صحیح شکل سره نه هیڅ جنگ تر اوسه پورې دلته د دوو قومونو ترمنځ یا جنجال نه ده پېښ سوی. نو د دې لپاره اکثر کله ورته د سولې ولسوالۍ هم وایي. خو خدای دې وکړي چې
دمدغی ولسوالی پشان ټول افغانستان پرمختګ وکړي، ټول لوګر ولایت او هم ټول افغانستان هم داسې پرمختګ وکړي. بالکل دقیقا ډېره کړه. دغه شخړې هم سې په بېلابېلو کلیو کې، ولسوالیو کې، حتی د ولایت په کچه رامنځته کېږي. تر ډېره پورې مثلا وایي چې بېلابېل قومونه پکې میشت دي یا هم په بېلابېلو ژبو باندې خبرې کوي، چې اصلا د بېلابېلو قومونو شتون او یا هم بېلابېلې ژبې چې څوک پرې خبرې کوي اصلا مهمه نه دی. یوازې باید دغه خبر مونږ ومنو چې انسان یو او انسانیت او د څه مسلمان یو، مسلمانان په خپلو کې ورونه دي، خویندې دي او باید د خورې او د ورورې په فضا کې ژوند وکړي. همدغه فکر کوم د هر څه نه مهمه ده. بیا وروسته له هغه نه افغانیت دی، بیا وروسته له هغه نه افغانیت په بېلابېلو وړو قومونو او مثلا ژبې کې دي، په نورو ژبو او په لهجو باندې ویشل شوي دي. زه فکر کوم که څومره هم یو څوک وایي چې ولا زه پښتون یم، هغه وایي زه دري ژبه یم، څوک وایي چې زه مثلا د دې قوم نه یم، څوک وایي زه تاجک یم، پشه یا ازبک، هر در نور هم د خبرې ډېریږي. بلکې دا خبره ومنو چې اول کې انسان یو او بیا مسلمان، شکر الحمدلله، او د یو انسان او مسلمان په حیث یو څوک راته ګران دی او یو بل مسلمان ته مونږ ارزښت ورکوو. فکر کوم دا به هم به مو خپله دنیا ښه وي، هم به مو د الله پاک رضایت ګټلی اوسي، هم به په ډېره ښه فضا کې ژوند وکړو. ځکه ژوند همداسې دی، نن که یو څوک مونږ ته اړتیا لري په خپل کار کې او مونږ هغه سره مرسته نه کوو، حتما سبا ته مونږ بل چا ته اړتیا پیدا کوو چې د نورو کومک ته ضرورت لرو. نو هغه وخت چې یو بل سره تعامل وکړو، یو بل سره حتما اړتیا پیدا کوو چې بل چا مثلا زموږ کار مخې ته یوسي. نو که داسې ذهنیت ولرو چې د یو انسان په حیث، د یو مسلمان په حیث د نور سره مرسته وکړو او نور هم د مونږ مرستو ته لبیک ووایي، هرکلی ووایي او راسره کومک وکړي، ژوند به ډېر خوشحاله تیر سي. بالکل دا خبر خدای سنې د دې په وینا باندې لیدونکو خو مخکې له دې نه اسینه چې افغانیت رامنځته شي، مثلا پښتونولي، تاجک قومونه چې دي، هزاره دا نور انسانیت له ډېر پخوا نه موجود ده که نه. او اکثر کله ډېر کم هېوادوال دي زموږ، هغوی دې ته لومړیتوب ورکوي چې نه، نو زه مسلمان یم مثلا، یا مثلا بیا یا زه پښتون یم یا زه تاجک یم، نو حق خو د دې ده چې زه مثلا خپل قومي ته اول باید لومړیتوب ورکړم. زه وایم کاشکې حتی هغه کسان چې زموږ د وطن کې اوسېږي، دا زموږ هندو وطنداران چې دي، کوم ولې باید هغوی ته د تعصب په سترګو کتل چې هغه هندو ده؟ څه معنا خو له دې ته ورسېږي چې مثلا یا تاجک ده یا هزاره ده یا بل ده، د دوی خو لا بیخي هغه دین را سره یو ده، هغوی چې بیخي هندو دي، سیک دي سره. نو دا اجازه حتی اسلام موږ ته نه ده راکړې چې د هغوی سپکاوی وکړو یا داسې تعصب وکړو له هغوی سره. نو ښه دا ده چې ټول د امن په فضا کې بل سره ژوند وکړو. اوس هم د یوې لنډې دمې وخته وروسته له دمې نه لیدونکو بېرته راګرځو، له موږ سره پاتې سئ، بیا هم جالبې برخې تاسو سره لرو او زموږ مېلمانه را سره ده، هغه هم تاسو ته ډېرې ښې ویناوې لري. لنډه دمه لرو، بېرته راوګرځئ. قدرمنو لیدونکو بیا هم خیر اغلاست، د رکسانان اخبارون دوام دی او د میلمه برخه را ورسیدله. ډیره قدرمنه میلمنه په اخبارونه کې را سره ده، آغلی مونسه محمدی. ډیر ښکلی مسلک لري، ډیری کسان ځوانان پیغلې له دې مسلک سره مینه او علاقه لري، هغه څه ده؟ عکاسي. ډیری کسان همیشه هغه څوک چې تلیفون لري ځان ته عکاس وایي، ځکه همیشه عکس اخلي، ویډیو اخلي، دل پر چې هغه د خوښۍ شېبې ځان سره یو یادګار وساتي، یو خاطره وساتي او ثبت کړي. ولې هغه کسان چې مسلکي توګه باندې عکاسي کوي، دا چې څنګه داسې یو ذهنیت ورسره پیدا شوی ده او دغه رشته یا دغه مسلک څومره ورته خوندور دی، نو د مونسي سره به کیسه وکړو. او مونسي ته بیا له نازه چی میگه از ناز برات؟ مونس جان وای. مونس جان بخیر راغلی. سلام بر شما و همه مردم افغانستان، امیدوار هستم نور و خیر الهی در زندگیتان جاری باشه. سلام مرد باشید. تشکر از شما مریم. خوردنیست. عزیز. چرا به اجازه ازی منتظر بودی؟ میخوایش میکنم. گفتن اردی تا شروع نکنین. از خطا قابل است. گفتن اردی تا شروع نکنین. میربانی میتونیم رشت سلام علیکم. خوش آمدید به برنامه. سلام. چون گپ سر عکاسی شد، نه قبلا ما عکس شاید گرفته باشیم، اما فرق عکاسی ما با عکاسی که مونس میکنه چی فرق داره؟ عکاسی ها اشکال مختلف داره، یکی فوتوگرافی است، یکی فونگرافی است. فونگرافی بر کسایی که مثلا عموما دوست دارن که در فضای اجتماعی و مجازی عکسایشان بندازن بر از او بهتر است، ولی عکاسی فوتوگرافی که است که یک بحث بسیار جداگانه و بسیار وسیع و بزرگ داره، چون کلا یک کار مسلکی و تکنیکی است نسبت به فونگرافی بخشا و جزئیاتش بیشتر تر است. صحیح.
بالکل اسینا جان زمو نسجان تم ډیره خراغ لاس وین بار رمیت واقعیت لیدون کو خبر سو کم سے عکس خستل ډیر لوی هنر در ډیر لوی مهارت واړي هر څوک نسی کولای دا کور کیسه مون ټول کولای سو عکس واخلو خو دا سی صحیح عکس او لک عکس ته واقعا لیدلو واړي دا در چا کار نه ده پدې ته آغاز انت او زنګړي مهارت واړي یو څه نکتی دي ته په نظر کې ونی سي د عکس خستلو لپاره نیزینې کسان دی ډیر خایسته خو پاکس کې ډیر بدرنګ راځي اوس نو پدې کې نه پويږي ته دا مشکل ده دی کاسته چې پاکس کې بدرنګ راځي یا کوچا چې اکس اخیسته دغه مشکل ده دا به بیا مونږ سجان راته وای او د مونږ سجان ختمن ډیر خمس لک ده او اکثر کسان اسینې ډیر غوښتل چې اکس واخلي مخکې له دمینه ما ته وای وای د سیمه اکس اخترو هوا د اکس اخیستلو رمان دی راغلی ده مول برنامه چې خلاص او دغه ستا او دغه سرټ څومره کولای شي اکس نه واخله نو مونږ سجان نه دی پاکل باندې راته وای چې خودت چقدر وقت میشه که فوتوگرافر هستی عکس میگیری و عکاسی میکنی و هیچ قدر بر خودت خوشایند است؟ من سال 1390 که شروع کردم بر عکاسی که بسیار یک مدت طولانی است ولی عکاسی را همیشه به صورت تجربی خوانده بودم به صورت تجربی و آماتور کار کرده بودم ولی وقتی که همی مشکلات به وجود آمد ما یک سفر به ایران داشتیم اونجا وقتی که به ایران رفتم در یکی از این پرودکشن هایی که هم آموزشگاه بود هم پرودکشن بود اونجا عکاس ثابت شدم ولی اونجا دخترایی می اومدن که مثلا عکاسی را تکنیکی و مسلکی خوانده بودن و به خاطر تجربه ده و آموزشگاه می آمدن. یک روز استادشان یک چالش برشان آماده کرده بود. ما برشان گفتم ما می خواهیم در چالش اشتراک کنم. اما استاد گفت تو همراه بچه های ما نمیتونی رقابت کنی. گفت نمیتونی رقابت کنی. من گفتم همراه کس رقابت ندارم. من همراه کس که رقابت میکنم و خودم هستم. چون می خواهیم هر روز نسبت به دیروزم یک درصد بهتر شوم. ای گپ که گفتم فکر کنم قانع شد مرا اجازه داد که در چالش اشتراک کنم. چالش طور بود که باید از یک درخت انار عکاسی میکردیم و درخت انار قسم نشان میدادیم که یعنی میوه هایش زیباتر نشان میدادیم کلا یک چیزی که وقتی که بیننده میدید خوشش می آمد ولی وقتی که ما رفتم اول یک چند دقیقه درخت انار سیل کردم بعد از اون کدام زاویه شد فکر کردم فکر کردم که اگر از یک درخت انار عکس بگیری چیز جالب نیست ولی وقتی که در یک زاویه ساده شدم آسمان دیدم که آسمان تکه های ابر دیش بود خورشید بود خیلی مثلا یعنی با اگر از اون زاویه می گرفتم آسمان در بک گراندش بسیار مقبول می آمد خلاصه عکس گرفتم که استاد که دید خودش باورش نمیشد به خاطر از اینکه چون من یک عکاس آماتور بودم و چطور میتونستم فکر کنم که نه تنها سر سوژه سر بک گراندم تمرکز کنم او عکس بک گراندش مقبول ساخته بود چون بک گراندش آسمان بود باز بر من پیشنهاد داد گفت بیا تو استعداد و توانایی شه داری بیا یک کار کو که امی کار انجام بده به صورت تکنیکی و تخصصی ما برات یاد میتیم با شروع کار تخصصی از اونجا بود از آموزشگاه اهورای فنی حرفه‌ای ایران او مونسه جانه که داره توی چی دی اکاسه ترسنگ راست و ساس تحصیلی برخی تا مکتب دیدل تا چی ری پای تا ورسا و کم رشک دی لوار زکر وکرلی مکتب در شهر کابل تمام کردم و لسانس حقوق دارم در رشته قضا و سارن ولی چطور حقوق انتخاب کردی؟ کلن من هر چیز را که دوست داشته باشم من او را تعقیب میکنم ادامه میتم اکاسی، خوشنویسی و یکی همی حقوق وکالت دفاع را خیلی دوست داشتم کلا از اینکه از زنها دفاع کنم مثلا از حقوق زنها دفاع کنم و یک مثلا یک الگو باشم خیلی را دوست داشتم به من خاطر حقوق تنها رشته دلخواه خودم بود ماشاءالله من موفقم شدی مونسا جان دیدی پکلو و یو سوک سی اکاسی غواری و کی کنه یا پکل که یو سوک غواری خاکس و اخلی سو مهم تکی دی کوم باید په نظر کې ونیسی تنها نکته را که ما به هر کس کی سوال ازم پرسان میکنه برشان میگم اگر میخواین استان عکس بگیرین و عکستان باید انتقال دهنده یک احساس باشه یعنی وقتی که هر کس کو عکس میبینه از لبخند شما او به لبخند بیای به هیجان بیای یعنی در عکسایتان همیشه انتقال دهنده هیجان و خوشی ها باشین همیشه سر از این نکته اگر تمرکز کنین حتی اگر آرایش نداشته باشین یا لباس خانه داشته باشه بسیار یک عکسای قشنگ میتونین از خودتان بگیرین دقیقا چطور هستی تو عکس گرفتن؟ حالا از ما زیادتر عکس های مکمی بینید سلفی است یعنی که عکس مکمل ندارم که مثلا یک کسی که مثلا یک زاویه گرفته شده باشه چرا نمیگری دلیل شال بوبو حالا نمیفهمید یعنی پیش نامده یا نشده نشده دیگه اما که مثلا یگان وقت خوشم اومده خودم از خود عکس گرفتیم و خلاص بس اوز خویا و دغه سوای کنه مونسا جان دزوک عکس نسی اخیستلای سعید موبایل په کامرا مونده
یا تو بهانی دی کنه لیری امده دیه وای وای دی موبایل کمره دی خنه ده دا خود چندان موبایل نده وای وای ده سناپ شات کمره سیده کنه وای وای ده نرا دانلود که وای پدی بایدی وقت لیده دیر خیسته اکسترا ولی خو ستاسو په نظر باندې یو مسلکی او سایی عکاس دا شاینه ورته مهم دی چې دا کمره خا ده دا خراب ده یا کناکس پدې شونه پر تلو نه لري وخت کې دید هنری داشته باشی آه. حتی اگر ضعیف ترین کمره هم برداده شه و تو میتونی او زاویه او جذابیت سوژه ته پیدا کنی ولی اگر دید هنری نداشته باشی هر قدر کمره مدل بالا باشه فکر نکنم که مثلا نتا د دستت بگیری یا بتونی یک سوژه احساسی کنی به نظر من زاویه هنری که بخوای مثلا یک دید هنری داشته باشی ده هر چیز زیبایی شه ببینی قشنگتر میتونی عکس بگیری حتی در کمره ساده کدام جای را زیاد خوش داری که عکس شا بگیری مثلا طبیعت یا ای که امرای فامیلی رفیقایت باشی زیادتر عکس بگیری کلا من عکاسی طبیعتم خیلی دوست دارم ولی بیشتر دوست دارم خانوادگی کسایی را که زیادتر دوست دارم مثلا بیخبرک اصلا از خودم در تلفنم عکس نیست کلا عکسای کسایی هست که دوست دارم ولی یک بار پنجشیر رفته بودیم یک کاکا اما تو در یک سنگ ششته بود بسیار اما یک فاز یک حال هوای خوب داشت طرف دریا سعی میکرد روبروش چای سبز و توت مانده شده بود دیگه بسیار مرا جذب کرد از موتر تا شدم دیگه دلم نخواست ازش اجازه بگیرم چون اصلا حواسش نبود نمیخواستم که حس کنه که دارم ازش عکس میگیرم گفتم رفتم از پشت سرش عکس گرفتم از پشت یعنی قدر عکس قشنگ اومده بود چون او کاکا از غوغای جهان فارغ دیگه کلا هیچ مهم نبود برش دنیا دست کی است یا حکومت چی است هیچ اصلا برش مهم نبود چرت خود در فکر خود بود خو عکس گرفتم ازش مچم کیره کی گفت که برو کو دختر عکس ده گرفت خیلی جالب بود یعنی اسب پر پشت موتر ما میدوید اتفاقا کلا کلکشن خیلی جالب کلا ما فکر نمی کردم کو قدر انرژی دویدن داشته باشه ولی خیلی خوب میدوید بله به خاطر عکس خود با خاطر میدوید که چرا عکس گرفتی چرا عکس گرفتی اوه مون د موتر شش نم ازش اشتباهی مون بود که ازش اجازه ولی پشت سرش بود من فقط میخواستم حس و حال هوایش به تصویر بکشم ولی دیگه فکر نکنم خوشش اومده باشه اگه استاد میمونی سر پاک میکرد شاید پاک نمیکرد شاید مثلا میخواست ببینه که چی کار کردیم امرایش مثلا منظورم از این کار چی بوده یعنی میخواست پرسان کنه میخواست پرسان کنه دیگه خب شده دیگه دیگه ما هم متر رفتیم دیگه استاده نشدیم بله مونسا جان شاید لیدون که هم زین اکسون تا سر خیستل دی حقه او بینی تصویر بنده نو در تو وید سی څومره تمرین کول مهمه ده چې مثلا یو څوک ښه عکاس شي چې همیشه عکسونه واخلي که هغه ستا خبره فامیلي عکسونه اوسي که د طبیعت یعنی په ټوله کې عکس اخیستل څومره تمرین کول ورته مهمه دي میفهمین یک چیز را مده یکی از این همی نکات آموزشی بود که میگه در هر کار که شما 7 سال وقت بانین در او کار مهارت رازنما به دست میارین هم مهارت هم تجربه را به دست میارین یعنی 7 سال اگر تو وقت بانی به صورت تخصصی میتونی کار انجام بدی ولی در کل به نظر من خیلی یک علاقه مهم است که مثلا تو از او کار که انجام میتی لذت ببری وقتی که لذت ببری طبعا وقت بیشترم برش میمونی دقیقاً مونسه جانم براسره ویلیدون کو بیا هم خی خبر ری کی کیسه ور سره لرو دی اکاسه پاکله د دې ژوند په حقله اوس هم دې می واره رسیدلې ده او بعد یو لاند شند ما وخنو نو سل دې بیا هم زموږ ملتیا وکړه درمونو لیدون کو بیا هم خراغلاست دی رکسانان اخبارون دوام دی او هغه برخرا و رسله چه دی دیر انجونو خواهیگی او تل ورطا پتامه چه رکسان اخبارون پایشی او دی مود او فیشن برخرا و رسیگی زکه عموما پا دغه برخه که دی هیوات کلی تولیدات او وطنی تولیدات تاسه پر نمایش که خودل کیگی زور حفظ جانه تل کوشش که او که اغا جامعه وسی او یا هم نور لاسی سنایی وسی تاسه در خاره کرو نن هم لادلو او یو ولم زمت مویسته کلی کلی دسکولونه بایکونه نور سدی پکی دی کمپیوتر بایک نور نو دی لاس بیک ډیر بیکونه مرا وړي دي تاسو هم خبرونه وګورئ هله مندم چې د خوخي وړ مو وګرځي دوه دنه خریداران هم دل تشته وګورو که چیرې جیب کې کوم څه پیدا سي یا کوم یو واخلې ځکه دلته قیمته دي څه قیمته دي والله نو که قیمته دي بیا نو مناسبه پیسې وردی
پیسه خوب هر صورت، ولی در کل به خاطر تولیدات وطنی هر قدر بیتی کم است. به خیالم پیسه دار است، پیسه هر صورت. در کل تولیدات وطنی مفتخار ما است، باید به خاطرش هزینه کنید. دقیقا. نمونگ هم خواسته بسکولون را ورده دی چه طول لاسی سنه دی، طول چرم دی، اصل چرم دی، چه تقریبا دیر کال دوام کوی. او دغه چرم کلک چه قیمت دی، ولی بیا کلونه کلونه دی بکس اخصل چه بیغمکی گی. نارینه بتمره اوسوی چه خپلو دی کور خزینه و چه سبات لارس یو یو چرمی دسکاول و اخلی چه چو کال بیغم اسی که زیوای داری رو کز ولی دا موری تیر سی و بلا خلم دا پیر پایل او کرو حفظه جانی؟ امی خانما دسکاول که نداشت اید دیگه، یعنی اید با سلیقه معلوم نمیشن، چون همه چون هم دسکاول بسیار رول مهم داره و داشتنش ما چکا با سلیقه هستیم، نمخونه چکا زیاد داریم هم زیاد داره، یعنی برای ازی میگم چون هم لوازم ما که بیرون از خانه میریم همه چیز هم دسکاول جمع میباشه دفتر. اما فکرتون باشه آقایان کسی یک بکسه که جیبی دارن فقط پیسه رو میمونه اینا، ما هم خانما کسی زیاد جنجالی هست مچه می چی هست چی هست کلاشه می گیرم خودت جنجالی چرا مورا جنجالی می دو خمزه جان خب من خوش آمدی می گم چقدر جای می شه اما گیره خوش آمدی می گم از سینام که هست بسیار یک ذوق بسیار عالی داره چون نظر به مو وسایل های خودش انتخاب کرد که کدام دسکاول بگیره و رنگش که مقبول است رنگش دیر خواهی ساده دیر خواهی سر رنگ لری از مطمئنیم هر کسان سید کل ساده جمعه آغوندی مثلا عموما تو رجب آغوندی یا هم نور ساده جمعه دست یو خواسته دولی او شوخ رنگ بکس بر سر دیر خواهی ستخ کرده سی دقیقه کم دسکاول یا تصویبینی لیدون که طول دی لاست کرده او په خپل هیواد افغانستان کې مو جوړ شوی دی ډېر ښایسته د مریو ځونډې پکې کار شوی دی همدارنګه دغه سکیحې هم پکې ګنډل شوي دي او دغه لاسونه او مزې هم څه دي دا هم فیته ډېر زیات شباهت لاسي کار ته لري ډېر ښه سپک دی کولی شو چې مختلف وسایل پکې کیږدو ځای پر ځای کړو او استفاده ورنه وکړو یعنې ته که میګیم که اوله گفتیم که خانما جنجالی مګم خانما کسی واقعیت که خوش سلیقه هستن یعنی هر جایی که میرن همیشه لوازم که خریداری میکنن همیشه ناب و تاق میباشه یعنی هیچ کس خوش ندارد که مثال چیزی که من استفاده کردن فلانی و کستگام خریداری کنه میاییم سر مسئولات خود ما مسئولات افغانستان که دسکاولای چرمی هست و بکسک هم به شما با دوستا که نظر به موسیت پیرانش که بود به شما به معرفی گرفتیم و همچنان دسکاول اما اگه خوش دارد دسکاولای سایزهای مختلف خریداری کنن دختر خانما اما ما به هر توقع آوردیم هم دختر خانما را در نظر گرفتیم و همچنان خانما را این یک بکسه که بسیار یعنی سایز کلان می باشه و یک پیس است دیگه نداره فقط یک نیم پیس و جای پیسه ما نمیشه اوشه نه او جای پیسه گفته میشه جای پیسه گفته میشه اما واقعیت یعنی مثال میشه که مثال هر چیزی که دارن انتقال بتن و یعنی یک بکسه که بسیار کلان است بله. و گلدار هم همچنان است کسی که خوش داره که مثال ساده استفاده کنه و کم پرکار باشه میتونه دسکاول استفاده بله. کنه قدرمون لیدون که او بل بکسه یا دسکاول چیزی غورم تو هسته درو پیجانم دیدی که تو پچه که دیست دا زنزیر لری زنزیری دیدی لامل که گید چی دی بین وسایل یا تو که چی دی حقا ونل ویگی تا سی گوری پا دی رقم داخل ده یا ورکه یو وره خانه بله هم لری چی پیسی یا هم نور ارس اسنادی و چیز که خودل کیگی او ده هم زنجیر داره دی زنجیر پدی خده چی دی بکس وسایل نلوگی شای مکمل ساده ده او مخیطه هم دست کلی دست دوزی فیتا کار شویده چی هم خایسته دی هم اصل دی او هم دیر مدت دوام رو بری یعنی اچقه که از وقت شما بگذره میتونه شما استفاده کنین نو میمونه باش که من روی راستیش به دوستان نشان میتونم یه همچنان دسکاول دیگه ماست که به شما دوستا به معرفی میگیریم یا هم یک فکر کنم یک پیس هست گفته یاسینه جان یک کنی پیس جای قلم اینا هم داره فکر کنم این برای من کسایی است که طرف کورس میرن و یا طرف وظیفه میرن چون نظر به من جای قلم ها یش معلوم میشه و گفته حسینه جان همچنان کار دست است و قالینچه گفت نظر به من دیزاینش که کار شده و یک زنجیرک هم در پشتش داره که میشه مثال یگان پیسه ها یک آشید تانوانین زده تر انتماد خوال دی بکسور طول خانه تلاشی که اون لیدون که دهان دی پیغلو دی جنون لپاره هر کسان سی مثلا ده سی دیوی خواه دسکاول یا بکس نخواه که او پشتی بکس
استفاده کوي دیدنه هم تاسو کولی شئ چې ګټه واخلئ او څو خانې لري منسجنه پښتنه او کوځکه منسجنه بکس هم سمول ده پښتي بکس و فکر کوم د ډېر راحت وي کنه چې انتقال سي هم ته راحت است باز میتونی با کالای ست شم کنینی چون طرح قشنگ داره با رقم لباس میشه ست میشه ست کړل او تصادف نسینه تیره برنامه کې د عمومي ملمانات یو هغه پښتکی وایي ګرو فاطمه جون پښتکی وایي ګرو ولای او اوس علاقمندان ډیر څه یو خواله د غوډه ډیر شي نه د ځای د خیر ورکه ده خو لوی ایتی دي ډیر زیات تو کې پکې کولای شي یو ځای نه بل ځای ته ویسي نو دوم ډیر راحت هم دي ډیر راحت نه لوی کې په یو وګه باندې زور نه راځي دغه سی خو په یو وګه کې تاسو شي واچو یو خوږی یو لاسم کدای نو بیا د خود وړ وګي وزن اخلي بله فرشته جان قند برای دوستا بیم چون دختر خانم ها در کل فرق میکنن ذوق علاقه یکی خوش داره پشتکی بگیره یکی بکسک بگیره اما فرق میکنه یه همچنان یک بکسک خورده است که مثلا سایز متوسط داره باش که ما در داخلش چون ما گفتیم که باید سپور باشه چون هم دسکاور ما پرتن معلوم شوه و همچنان یک بیست داره که فقط هم جای پولش میباشه و خلاص او هنرنګ دل پرتی وخت کم نسی زر بلیدونک ته معرفي کو ها کسان سي ډیر کتابونه لري او یا هم لپټاپ یا کمپیوټر انتقالوي دا هم دی لپټاپ باکس دی دا هم چرمی دی او یو خبر دی سي دین نو یوازې خزینه نه خزینه او نارینه دواړه کولای شي استفاده وکړي او ډیر ښایسته ډیر راحته تصویرې چې دوه بند لري هم یو اوږد بند یعنی هم لنډ بند او شاته هم یو بل زنجیر لري نو کولی شئ چې اسناد کتابونه او همدارنګه لپټاپ کې انتقال کړئ انتقال کنه هم میتونن خانما استفاده کنن هم آقایان یعنی فرق نمیکنه چون مشخص نیست که باید آقایان استفاده کنه بله یه همچنین یک بکسک دیگه ما که سایزش هست خورد اگه متوسط از نظر به وسایل که دختر خانما استفاده میکنه مو بکسک پول و موبایل و همه چیز جای میشه فقط یک بیست داره و اینجا من چنان جای بکسک جای پولدانی بگم یعنی پیسای خود میتونن بانن اما ما ایش زیادتر کسا رو دیدیم پیسیشون در دستشان است مثل رو حفظه بار بله او هم دقیق پلاس که پیسو نیول دیل عمل که پیسی زر زری سی باید قدر پول خدا قدر پیسی خدا بفهمنا چی هم نارینه همیشه یو جیبی بکس ولری او پیسې یا هم نور ځینې وخت تذکره د هغه څه چې همیشه ضرور ده چې باید ووسي او د دې تر څنګ هم د ښځینه لپاره هم د دې لپاره چې پیسې د هر هیواد هویت ده بیا افغانۍ خو زموږ ملي هویت دی ښه ده چې په ساتنه کې ډېر زیات دقت وکړو توجه وکړو تر څو چې زړې نه سي او رابسو منسجن ته منسجن کوم د سکاول د ډېر خوښ سره چې مثلا علاقه لري وای خلک چون ما همیشه پشتي استفاده میکنم امو که د پشت نشد خیلی قشنگ تر بود از نظر من سلامت چه خوب است همیشه سالیدات خود افغانستان استفاده کنین اما بکسکایی که خورد است و قیمتش است تا 1000 افغانی تو نظر به مو برنامه ما که اگه دوستا میخواین تخفیفم داده میشه تا 700 800 میتونن بگیرن اما بکسایی که کلان است قیمتشون بالا است چون امو چرم که استفاده میشه بسیار به مشکل پیدا میشه دیگه قیمتش مختلف است. پنزل از سو و تل از سو و دو دلی انده هری و فرق لری تر دی قیمتو پوری رسیگی نو اخبرانم با مدوام لری دی دمی وار رسیده لده گلون و لیدون که تاز هم زمون سر مل و سی و روسی برخ مولا پخپل زای پتی ده منسجان با هم رسره بی لندشم دم آخلو بیا هم ساسی طولو دی ملتیا پهیله ی کویم سړی مسای په خیر اخلاق خبرونه تا او تاسو به هم ښه کتلې چې مونږه جان او بوګ خوختل چې او سلفي عکس واخلو او هغه خپل شی به مونږ کومې لدی سره لرو او په خبرونه کې نن شپه لرو یو یادګار ورنه وساتو خپل ځانو سره مونږه جان هم د دل پر سم دغه مسلک د موږ دغه فرصت غنیمت وګڼه مول خدادات د موږ ته یادګار عکس واخلي او ډیر مننه کوم د دې ډیر کورو نن چې خایسته انځور وایي چې زموږ د دې شی بو ان شاء الله چې راوي لګي درې وروته اتمان را لګي وایي ډیر کله مونږه جان شاید خطا متوجه شده باشی کمی عکس گرفتش ده کمی تلفن پاس کدی جان مقابل میگه چی وقت روان میکنی خودت چی خاطره داری از زمان یک موضوع یا مثلا وقتی که پدین یعنی محافل وی یا هم دوستان وی یا مجلس وی عکاسی دی کلی وسی چون نظر بدر نگفتی دی در کل وقتی که ما عکس میگیریم چون کلا اجازه زیر نداریم که شماره شخصی خودم رای مشتری بتیم اولین کار که میکنم شماره تا میشه بتی باز ما برش میگم باید
تو امرای مدیر مایاروی پروداکشن صحبت کنی تا او باز او امرای تماهنگ میکنه که چه قسم نه شماره پروداکشن نباشه شماره خودت باشه قبول است چون به خاطر از اینکه ما گرفتیم فکر میکنه کل چیز دست خودم است باز من میگم نه چه به پروداکشن تسلیم میکنم باز شما میتونین که از اونها عکسای تا نبگیرین دیگه واقعتا بیشتر کسایی که هستن دوست دارن زود عکس در دسترسشان قرار بگیره با کیفیت بالا تاسو په کورونه کې نور څوک مکس اخلي بیا کنه تنه تاسو یې دم اولم گفتم که عکاسی و موتور از مادرم یاد گرفتم بازم مادر تم بدل تکس نگرفته برد کدام وقت؟ مادرم خب نه دیگه در جایی که مثلا مو کسیم کلن سعی میکنم ام احترام افس کنم دیگه در جایی که ما باشم کمره رو دست مادرم نمیتم که او از ما اکس بگیره دا خو ډیره خلک جالب خاطره دی ولته ام فکر کوم دا برنامه موږ لپاره یو څه اخترتي به دغه نه نشرې درکنه دی لپاره تیم د برنامه لپاره نو خو هم تیار کړل کنه نو اوس پدې کې زموږ همکاران دي چې کوم اکسونه اخلي ولا کوم ډیر سقتی اکسونه دا واخیستل مال ته دا ما تخکره که زه وګورم دا دې زه رقم اکسونه اخیستي ګورم په بازو کې مې بوټان یو رقم راغلی مخ مې یو رقم راغلی بیکګراوند یې بیخي بدرنګه دومره جالب اکسونه اخیستي ما ورته مال پدې کې خو دا مال چې ماته د منل وړاندې دا مال کنه شرطي دا خلک به شي وای دا سره ما ورته نه شي وای وای نن بيخي دغه د کمرې مود شي وای به د ځانم نه وای نن د کمرې مود بيخي به بل ورځ ته اخلم ما زو سپری جالب ده رښتیا هم ځینې کسان ډېر ښه مهارت لري په اکس اخستلو کې اسنا جان قن مونسا جان شاید برای امگی مورخ داده باشم او چون شما گفتین د ما فلاروسیا میرین عکاسی میکنین تو که دامغ شده باشه که مثال گفته باشن که اگه شیریم و مثال این مشکل داره بیگه اکس مال فوتوشاپ کو یا تغییر بده واس پس هم دیده باشن خوشش هم آمده باشن یا مقبول ما کو کلن وقتی که مثلا در یک سند تو وارد میشی امرای آدم های بسیار متفاوت روبرو میشی و بیشتر کسا هستن احترام شخصی به خود یا احترام به خود ندارن مثلا کلن خودشان وقت خود دعایی نمیبینن لذت نمیبرن چی برسه که تو بخوایی که عکسشان هم بگیری ولی در کل وقتی که مثلا در سطح یک حرفه وارد میشی باز همه گیره سعی میکنی که راضی کنی و حتی مشتری که مثلا بسیار سخت پسندم است تو میتونی راضیش کنی اگر یک ذره زحمت بکشی و تلاش خود تکنی حتما راضی میشه چرا نه واقعا مونسا جان دیره کلاس جمعی اکس اخسل کیگی یو دو دری نفر حتما مخالفی وای بیرته سر واخله وای زخه سر نغلم وای سترگی می پټی راغلی یا یو څه بل څه ولی ساده خبر په ادامه واقعا یعنی باید کوشش و طول راضی سی ولی زی په دې نظریم چې مثلا که هر اکس مونږ اخلو باید اول خپل ځان ته وای چې کله راغلی ضرور نه ده نو هغه عکس کې خو ښایست نشته چې دمونږ په مخ باندې یعنی دمونږ چیره ښایسته کي یا مو قد و اندام ده هر څه جوړ کي څه چې یو باید راضي اوسو عکس کلا یک انعکاس است که وخت خودت دوست داشته باشی طبعا انعکاس خودت هم دوست داری به نظر ما هم برمیگرده به مو سلف رسپکت خود انسان او دغه چیزی نه کسان دي کنه ستنه دي دل پوره چې خودی اعتماد به نفس ټیټ ده ځکه دوی داسې سوچ کوي بخی ویر لري لدینه چې په اوجه ما کې یا په مثلا په ټولي کې دوی اکس واخلي اس خو خاينه اصلا ډیره کسان دي چې ورته وايي مثلا درې څلور نفر ملګری راټول سي وړي اکس واسي اس لیوالتیا نه لري د تاریخ په لکس واخلي مثلا ک په ډیر شلاتو به وکس واخلي وایي په دې کې بخی خاينه هم راخلي د تاسو په کې خرغلي د بیرته پاک یا د ترقب نو زه وایم اکس خو څوکم د دې لپاره ډیر باید د دې لپاره نه خېسل چې زه په لټولو نه خېسته کار سم ام د دې لپاره چې مثلا سمو د ورستو یا څو میاستې ورستو تاسو هغه عکس ګوري د غیورزه په یاد باندې غورځيږي دا خاطره تاسو تر تازه کیم دا بخي بس د دې لپاره چې مثلا یو عکس باید واخلي او نور نو د دې لپاره چې مثلا تاسو زید یو عکس لپاره شل رقم باید فیشن او کی بیا جامې را بدلی کی به بادغي نه غتیاریږي نه دا خو ډیر سړی سړی کوي بیا لکس اخیستلو نه یې په تیارېدو باندې ډیر وخت لګېږي که نه دا ښه نه ده او دا ټوله بستګي په دې پورې لري چې تاسو په خپل نفس باندې باور نه لرئ هغه وخت مشکلات رامنځته کېږي مثلا که چېرته زه خپل ځان صحیح ده که ښایسته ده که بدرنګه ویمنم چې همدا زه یم او په همدې شکل سره خپل ځان ته احترام وکړم نو زه به ولې بیا د نورو خلکو سره ځان مقایسه په دې کوم سي که عکس کې هغوی له ما ښایسته ښکاره سي دا به بل مشکل وي بله ډېره زیاته مننه کوم مونسه جانې کور ودان چې زموږ بلنه دې ومنله او خپرونې ته راغلې
خوشحاله واسه قدرمون لیدونکو د خبرو همکارانو هم مننه کوم او تاسو هم ځانګړي مننه کوم چې خبرونه لیدونکو وای خبرونه په همدې ځای پای ته رسو تر بل خبرونه او بل رکسانا چې بیا هم ساسې په درانه چوپړ کې حاضرېږو تاسو ټول په لوی وبخون کې تکتن تعالی سپارو لوی نامو ماشه